دا په جلال آباد ښار کې د دارالقرآن مدرسې هغه زده کوونکي دي چې د یو کال لپاره یې په دغه مدرسه کې د قرآن کریم د حفظ، تجوید او ناظري برخه کې زده کړې ترسره کړي. د یادې مدرسې مدیر مولوی ریدی ګل شینواری د معلوماتو په اساس له دغه مدرسې 150 تنه ماشومان او ځوانان له دینی زده کړو فارغ شول. شینواری زیاته کړه چې د دینی علومو په دغه مرکز کې د نارینه و سربیره ښځینه ته هم د دینی زده کړو جلا درسخونه جوړې کړې دي. د اوناسو شعبه ورسره هم لرو چې صدرې سوا زنانه پکې په درس باندې مصروفې دي. الحمدلله نن زمونږ د دستاری فضیلت د غونډې په رابطه معلومات دادی، 115 ناظره فارغان لرو، 29 د حفظ فارغان او 6 کسه د تجوید فارغان لرو. له دیني زده کړو فارغ زده کوونکي هم خوښ دي او پر نورو کورنیو غږ کوي چې خپل اولادونه دیني زده کړو ته وهڅوي. زه دې مدرسې د زده کړو څخه ډېر خوښ یم، ځکه موږ ته ډېر سر راکړه. موږ ژوند په طریقه پوه کړو، د قرآن په لستلو پوه کړو چې موږ باید څنګه قرآن ولولو، څنګه ژوند وکړو. ډېر زه دې نه خوښ یم چې زموږ د دې کار صاحب مدیر صاحب څخه ډېره مننه کوم چې موږ د دې مدرسو د زده کړې وسیله برابره کړه. او بله، دا مدرسه ډېره غریبه مدرسه ده. موږ د خلکو نه غوښتنه کوو چې زموږ د مدرسې سره مرسته وکړي. هیڅ کوم موږ د دولتي څوک پاملرنه نه کوي. موږ غواړو چې موږ مدرسې سره مرسته وشي، موږ د استادانو معاشونه یو شي کې کمبود راځي. د یادونې وړ ده چې د دارالقرآن مدرسې له شاوخوا 14 کلونو راهیسې په جلال آباد ښار کې فعالیت کوي او اوس مهال پکې 2015 تنه دینی زده کړې ترسره کوي.